السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو سے ڈیرا ڈیرا مننا چملا مکھا روکڑلا. تو کیگن چا غزل سنگ لکھائی شو کو موت گڑ بھی وی کوئی شو صدر سے پہ جو ذات بندی درے شرط مخ کے یا نن میں لورایا خپل اشنا ولی دو ملگرو نن میں لورایا خپل اشنا ولی دو سم لکا گل میں پچا من کے پخاندا ولی دو. یقین میں وش و چے پساب دے سخناورو کے یم یقین میں وش و چے پساب دے سخناورو کے یم بیگام خوف کے د پختون غزل بابا ولی دو. ماننا بیا میں دزڑ پ و دانوش ول را گزار تندرونا بیا میں دزڑ پ و دانوش ول را گزار تندرونا نن میرا کیپ سارا پسنگ کے یار چے بیا ولی دو. بیا میں دزڑ پ و دانوش ول را گزار تندرونا نن میرا کیپ سارا پسنگ کے چیار بیا ولی دو. غزل مطلع رو کنا زڑ میں نسا بریگ استالی دولا زور کا وی زڑ میں نسا بریگ استالی دولا زور کا وی اوخ کے میں بے صبر شویلے مولا زور کا وی. زڑ میں نسا بریگ استالی دولا زور کا وی اوخ کے میں بے صبر شویلے مولا زور کا وی. او پختون یم پختو لارم پختو وایم پختون یم پختو لارم پختو وایم زکه می خوینه میړه نوله زور کوي. مننه. او بل شر د چنار سیب مینا کې دردونه دي دردونه یې خوندونه دي مینا کې دردونه دي دردونه یې خوندونه دي وګوره پتنګ چسرو لامبولا زور کوي. مننه. مینا کے دردنا دی دردنا یہ خواندنا دی ہو گورا پتنگ چسرولم بولا زور کوی. استاد مین زور دائی کنی ز خدا سے نوم استاد مین زور دائی کنی ز خدا سے نوم او ز کمل سنا زولا نولا زور کوی. مننا مننا. استاد مین زور دائی کنی ز خدا سے نوم او زکا ملا سنا زولا نولا زور کوی. او مکتای رو مکتای دویری کنا خلکو تا چه گورم نو دخار پلور درومی خلکو تا چه گورم نو دخار پلور درومی او غمگین ملا و ناش و تو رو غرولا زور کوی. خلکو تا چه گورم نو دخار پلور درومی و غمگین ملوانش و تو رو غرولا زور کوی. لیدایشی را تستاد شوند و رنگ پکه جانانا لیدایشی را تستاد شوند و رنگ پکه جانانا و غمگین زکا دمی و سرو پیلولا زور کوی. مننا. دری شیره بیتا غزل نمخ که ویم پاخندو اے عشق چے دے نکڑلو جانان زما پہ برخا اے عشق چے دے نکڑلو جانان زما پہ برخا دس عمر عمر دے کڑو ہجران زما پہ برخا. دزڑ پہ ودانو میں شولو را گزار تند آسے نا دزڑ میں ستا دغم چپڑا کوچوی حسے نہ دلڑ میں ستا د غما چپڑا کوچوی د سشولو د غن نہ ڈا گزران زما پ برخا. مدام د ستا د حسین پ سر لای تر و تازاوی پروا نشتا مدام کا یو خزان زما پ برخا. او یا یو در تا یو غزل پ یار کی یو کالو شیار تا ہویا بے تا وین چی تا چرا کیپ سارا پستر گو کلا وزنا کاول تا چې رقیب سره په سترګو کې لوزینه کول و زړه خو لاسه چې ټول بدن زما اورونه کول. مننه. تا چې رقیب سره په سترګو کې لوزینه کول و زړه خو لاسه چې ټول بدن زما اورونه کول او د هغه ورځې نه مې خپل یا په تا زړه بیللای د هغه ورځې نه مې خپل یا په تا زړه بیللای
چې تا راټلم او ما درته سوالونه کوم. د هغې ورځې نه مې ښکلیا په تا زړه بیللی چې تا راټلم او ما درته سوالونه کول. و ته خو لا څه هغه ګودر مې همیر شوی نه دی چې ما استا به یې په غاړه دیدنونه کول. مننه. موبایل شعر دی کې ته بې غمه د ځوانۍ په اوږده خوب اوده وې ما به د ټوله شپه د کور نه توپونه کول. مننه. و اخیری مکتیرو شی اخیر هم لاده لیوانای ده تو رو غرونو شوله و غمگینه تا چرا پسی دوم رسی چی نکاول.